بسم الله الرحمن الرحیم. زه پروفیسر دین محمد کاکړ ریټایرډ د یونیورسټي آف بلوچستان څخه یم او پر زلزلو باندې زما تیرو شلو کالو سره ریسرچ روان دی. نو په دې کې د چمن په حواله باندې زما ریسرچ موجوده دی او تحقیقات مې کړي دي. دغه نن او پرون چې کوم په سوشل میډیا باندې ډچ یو ساینټیسټ دی هغه پیشنګویي کړې ده چې پر روانه 48 غنټو کې به پر چمن او شاوخوا علاقو کې غټه زلزله راځي. نو دغه پیشنګویي په دومره لنډمهاله پیشنګویي ممکنه نه ده. تر اوسه ساینس دې ته نه دی رسېدلی چې لنډمهاله پیشنګویي وکړي. خو البته موږ هم پیشنګویي کوو، خو هغه اوږدمهاله پیشنګویي ده چې د راروان 8 کالو څخه د 6 کالو پورې په چمن کې د زلزلې امکانات شته. ولې چې موږ دلته مشینان هم لګولي دي او هغه موږ ته ښیي چې دغه مځکه په حرکت کې ده. موږ ورته چمن نشکي فالټ وایو. دا تقریبا د کابل د جنوبه سره شروع دی. دا مځکه پرې ده، بیا د چمن د ښار سره په څنګ کې زوړ چمن ورته وایي، پر دا ځای باندې دغه لیکه تېره شوې ده او بیا نوشکي دی، بیا داسې کلات او بیا تر سمندره پورې دغه د دوو فالټ د دوو پلیټو په مابین کې دغه مځکه پرې ده. او د دې مځکې پرې چې د هغه تقریبا 10 کیلومتره ګیرایي لري او دا وختاً په وختاً په دې کې په مختلفو علاقو کې د زلزلو سبب ګرځېدلی دی. نو په 1892 کې په چمن کې دغه یوه غټه زلزله راغلې وه چې اوس یې تقریبا 110 کاله شاوخوا کېږي. او دغه زلزله چې پر یوه مځکه باندې راشي نو دا بېرته په 100 کاله 1.5 کاله کې بېرته راځي او هغه رنګه زلزله یا د هغه سکیل سره یا څه پورته وي یا څه کښته وي. یعنې هغه وخت 6.7 ریکټر سکیل وه او اوس هم امکانات د هغه دي چې په راروانو وختو کې به دلته یوه زلزله راځي. او دغه د چمن څه کاریزونه دي دغه د دغه ټکي یا د دغه زلزلې د وجې دلته ډیولپ شوي دي. قدرتي اوبه د دغه زلزلې د چاک د وجې دلته کاریزونه د ګرد بلوچستان هغه وچ شو، مګر د چمن کاریزونه اوبه یې کمې کې مګر وچ نه شو. هغه د دغه فالټ د وجې دی. شاوخوا چې کلي پراته دي د دغه چمن فالټ باندې دا ټول کچه دي او دا موږ د تېرو 7 کالو سره موږ وینو، بیا مې ریسرچ هم پر کړی دی. نو موږ مشینان لګولي دي، د هغه څه دا معلومېږي چې د علاقه په دغه کې ده، په حرکت کې ده او زلزله تقریبا لوډ شوې ده. نو دا به کله راځي؟ دا د راروان منټه چې ونیسي تر راروان 7 کالو پورې د دې امکانات شته. نو باید چې د دغه علاقې خلک خپل تیاری ونیسي، که سرکار دی که عوام دی. کورونه ګرد کچه دي او کچه کورونه د 6.7 د زلزلې تاو نشي راوړلی. او دا ګرد کلي چې شاوخوا د چمن فالټ یا د کاریزو سره ظاهره ده د اوبو سورس دی یا د اوبو ذریعه ده. نو هغه کلي هم د حالت آباد شوي د ډېر پخوا څخه. نو په 1892 کې ظاهره خبره ده دونه آبادي نه وه. نو انګریزانو د دې ټوټل ریکارډ یې شو د دغه زلزلې او بیا یې دا معلومه کړه چې تقریبا 80 کیلومتره تر نوشکي پورې دغه مځکه پرې شوله په 1892 کې. او اوس بېرته پر هغه باندې انرژي جمع شوې ده او د زلزلې امکانات یې زیات دي. نو لهذا د 48 غنټو په حواله خو ممکنه ده که نه ده ممکنه، دا ویل ډېر ګران کار دی. دا په دنیا کې تر اوسه هېڅوک نشي ویلی. خو بهرحال د ترکیې د زلزلې
بعد دغه سړي بیا هم د دې پاکستان په حواله باندې د زلزلې پیشنګویي کړې وه خو هغه غلط ثابت شوه نو لهذا د ډېر فکر خبره نه ده خو د تیاري ضرورت شته باید چې زموږ خلک کورونه داسې جوړ کړي چې په هغه کې بچیان محفوظه پاتې شي که چا کورونه و دغه فالټ ته نږدې په دنیا کې یو حکومت هم نه پرېږدي چې دونه نږدې کورونه جوړ شي او دا موږ بار بار ضلعي انتظامیه ته هم ویلي دي او صوبایي او مرکزي ادارو ته مې هم ویلي دي چې په دا علاقه کې د زلزلې خطره ده لهذا دا کورونه باید چې داسې جوړ کړل شي چې خلک محفوظه کې پاتې شي او خصوصا چې د شپې راسي زلزله بیا خلک دننه په کورو کې او یخ هم بیا زیات نقصان کوي نو دغه په باره کې مې دغه معلومات درکول ډېره مننه کور مردان